سندرغاړي اورېدل سردار علي ټکر خیال محمد استاد د سينور لسی شاعر په سواد کې قسمه قسم نعمتونه دی په سواد کې نو دا زما د هغه دور نظم و چې دا بیا په تلاپن مجله کې چاپ شو خو ډېر عجیبه سوال و خو ډېر اهم سوال هم دی او واقعي چې د عامو خلکو خو دا کنسپټ دی چې کوم لوی شیخ چې کوم دی نو هغه مجنون تېر شوی دی دغسې فرهاد دی مطلع ده چې هغه څه لږه نه ډېره ښایسته ده چپ کوه هغه څه لږه نه ډېره ښایسته ده چپ کوه بلیگی تا بوایی چی بیوده چی؟ یو طرف تا سوشل میڈیا زمان تا جبی و عدب خدمت کهی پختو عدب خیو رزی خوان کدی موره چرتا که خدای با می دا خیو رزی خوان کدی موره ستا دو آگانی و نپلون چرتا رنگ براوری